بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ان شاء الله موږ نن په بل ایکسپریمنت باندې خبر کوو. هارشي اینڈ چیس ایکسپریمنت. ګوره هارشي اینڈ چیس ایکسپریمنت په 1952 کې شوی و. د دې د چې کوم ساينټیست کړو یو هارشي نوم او د یو چیس نوم دوی د ایکسپریمنت 1952 کې کړو. خو خبره قزړه روان دي چې ډي ان اے از ا هیریډیټي میټیریال. دا خبره کوي چې آی د ډي ان اے هیریډیټي میټیریال دی کنه دی. نو په دې باندې د ټول اورنی ایکسپریمنت ګریپ کړی په 1928 کې. بیا په دویم ایکسپریمنت په 1944 کې ایوري میکلوید او میکارټي کړو. هغه دوه ایکسپریمنت الریډي اپلوډډ دی، هغه ځان له وګورئ. نن پسې نمبر دی د هارشي اینڈ چیس ایکسپریمنت. دیو دا ایکسپریمنت کوي چې آی واقعي د ډي ان اے هیریډیټي میټیریال دی کنه دی، او دا ولا خو بالکل ښکلی زبردست سالډ مطلب ثبوت ولور کوي چې واقعي ډیفینیټلی ډي ان اے موږ سره هیریډیټي میټیریال دی. مطلب د مور او پلار نه چې بچو ته څوک خصوصیت راوړي هغه ډي ان اے دی، پروټین نه دی. ٹھیک ده. نو هارشي او چیس دا دوه کوم ساينټیست دي چې کوم ایکسپریمنت کوي په 1952 کې. نو دوی د پاره دوی چې کوم میټیریال دی د تجربې لپاره کوم سامان پکار دی. نو هغه درې قسمه سامان، یو دی بکټریوفیج وایرس، یو دی ایکولای بکټیریا او یو دی ریډیواکټیو آیسوټوپس. بکټریوفیج وایرس تاسو پیژنئ. بکټریوفیج وایرس داسې وایرس چې دا به په بکټیریا باندې اټیک کوي. لکه بالفرض دا زموږ سره د بکټریوفیج وایرس شکل دی. ٹھیک ده. سټرکچر زه جوړوم دا زموږ سره بکټریوفیج وایرس دی او د بکټریوفیج وایرس کې دوه حصې زیات پکې څه نه وي. یو پکې ډي ان اے او بل زموږ سره دا بار کم کوډ چې دا د ډي ان اے د باقي بردا لکه یا دا نیک یا دا بر د سر غونډه کی دا زموږ سره پروتین نه جوړی نه د پروتین نه. بس د بکټریوفیج وایرس نه بعد بیا زموږ سره د ایکولای بکټیریا. ایکولای بکټیریا زموږ سره بکټیریا ټیک ده. دا زموږ سره ایکولای بکټیریا. د دې دریم چې کوم سامان د تجربې لپاره هغه ریډیواکټیو آیسوټوپس دي. اوس په ریډیواکټیو آیسوټوپس دا ځان پوهیږي کې ریډیواکټیو آیسوټوپس مطلب ریډیواکټیو. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو ایلیمنٹ دی او د ایلیمنٹ آیسوټوپ دی. ټیک ده. د کیمستري خبرې دي او د ریډیواکټیو باندې پوه کوم. ریډیواکټیو مطلب دا چې دینه بس رڼا خارجيږي، رڼا به خارجي ده. مطلب دا د یو ایلیمنٹ دی، د ایلیمنٹ د آیسوټوپ دی چې دینه به رڼا ریلیز کی. بس دې ته موږ وایو ریډیواکټیو آیسوټوپس. نو دا ریډیواکټیو آیسوټوپس هم سره بیا په دوه قسمه باندې ریډیواکټیو آیسوټوپس په دوه قسمه باندې دي. ګورئ، یو د سلفر یو د سلفر آیسوټوپ دی، یو د فاسفورس آیسوټوپ دی. دلته اوس وګورئ زموږ چې کوم نارمل سلفر دی دا هغه زموږ سره اټامیک ماس 31 دی او د دې بیا د آیسوټوپس اټامیک ماس شي دی هغه دی 32. ٹھیک ده. دا زموږ نه پکار، زموږ د آیسوټوپ پکار دی 32 والا، ځکه چې دا آیسوټوپ ته ریډیواکټیو آیسوټوپ ته او دینه برانه ریلیز کی. نو موږ تجربه کې دا پکار دی. اول زموږ سره فاسفورس دی. فاسفورس علامت پی دی. د دې نارمل چې کوم اټامیک ماس دی هغه 32 دی او د دې آیسوټوپس بیا چې کوم دی هغه 35 آیسوټوپس دی. دا ریډیواکټیو آیسوټوپ دی جوړي، مطلب دی نه رڼا خارجي ریلیز کیږي. چیس او هارشي چې کوم د ایکسپریمنت لپاره دا کوم درې شنه استعمال کړو هغه کې نمبر 1 دی بکټریوفیج وایرس، 2 نمبر ایکولای بکټیریا. ٹھیک ده. او بیا پسې د دوه آیسوټوپ S32 او P35 د دوه آیسوټوپس دي. دا دوه آیسوټوپس دي ریډیواکټیو آیسوټوپس دي، مطلب دی نه رڼا روشنی مطلب لایټ خارج مطلب ریلیز کوي. نو ګورو چې دوی اوس دا تجربه څنګه کوي. خو د دې نه مخکې تاسو زما سره دی بکټریوفیج وایرس دوباره راشي. دا بکټریوفیج وایرس کې زموږ تاسو ته ما مخکې چې په دې کې دوه شی نه دي. دی خو ګوره دا زموږ سره فرض کا دا دی بکټریوفیج وایرس. ٹھیک ده. نو په بکټریوفیج وایرس کې ما تاسو ته ویل چې یو پکې پروتین دی یو پکې ډي ان اے دی کنه. اوس پکې دلته دا خبره یاد ساتئ چې کله د بکټریوفیج چې کوم وایرس دی په دې کې دوه کمپوننټ دی، یو پکې ډي ان اے دی یو دا کوډ دی. دا کوډ چا نه جوړل د پروتین نه. او پروتین کې سلفر، مطلب دا پروتین چې کوم جوړ شوی په دې کې سلفر شته او دلته کې دا ډي ان اے په ډي ان اے کې اوس فاسفورس دی. دا خبره اوس ګوره یاد ساتئ، پروتین کې سلفري او په ډي ان اے کې پروتین استعمال شوی دی. نو اوس ګورو چې دا ایکسپریمنت هارشي او چیس څنګه کوي. نو دلته ګورئ اوله لکه دا مسا یو بکټریوفیج وایرس دا یو دا دی. اوله د دې بکټریوفیج وایرس موږ دلته ما تاسو ته ویل کنه چې په پروتین کې سلفري، نو د سب موږ د S32 والا آیسوټوپ دلته ولګو. نو دلته کې په بکټریوفیج وایرس کې
لکه پروټین په کومه پارټ کې دی په دې کوټ کې دی کنه په ډي ان اے کې خو نشته نو زه به دا S32 کوم سلفر چې دی دا به زه داسې سور په دې باندې شو کوم لکه داسې یو نښه به ورکړم لیبل مې کوم مطلب دا دی چې بکټریوفیج وایرس چې کوم کوټ یې هغه ما لیبل کړه په څه باندې په S32 آیسوټوپ باندې ٹھیک ده دا اوس ما سره یو میډیم دی په دې میډیم کې مطلب سلوشن دی په دې سلوشن کې زما سره دا بکټیریا پرته ایکولای بکټیریا ده او دلته ورته دا وایرس په اوله موږ دلته راوړتو لکه دلته دا S32 موږ څنګه ورکړو ګورئ ورته لکه سپوز دا زموږ سره دغه وایرس دی بکټریوفیج وایرس دی میډیم دی په میډیم کې موږ بکټیریا پرېښوه کومه ایکولای بکټیریا او بکټریوفیج وایرس مو ورته راوړتو او S32 آیسوټوپ مو ورته راوړتو نو دا موږ دې ته راوړتو نو دا به دې پورې اوس د باره د پروټین کوډ پورې ونښلي ټیک ده او دنده پکې څوک دی ډي ان اے دی که نه ښه جناب دا خو زموږ سره بکټریوفیج وایرس دی بکټریوفیج وایرس موږ د دې پروټین کوټه پورې S32 آیسوټوپ اټیچ کوو په دې سلوشن کې نو بیا دا کوم دغه چې دی دا بکټریوفیج وایرس دا به اوس ځي او دا به اټیک په چا باندې کوي په دې بکټیریا باندې ټیک ده نو زه به دا دلته لږ زوم کوم ځان ته داسې لکه دا زما څه بکټیریا ده ټیک ده او په دې باندې دا بکټریوفیج وایرس دا دی راغی بکټریوفیج وایرس پې وکړو دلته اټیک دلته کې دا خبرې دلته کې موږ هسې بار ځان ته لږ زوم کړو غټ هم کړو په دې وجه ما تصویر بار جوړ کړم دلته په دې پروټین کوډ پورې څه شی لګېدلی S32 په آیسوټوپ او رڼا والا ایلیمنټ په لګېدلی که نه کله چې دې په دې باندې اټیک وکړو دا قصه مې څه وشوه نو دا خو یو سلوشن دی نو دا سلوشن دوی راواخیست په یو لوښي کې په یو بیکر کې یا په یو لوښي کې راواخیسته ټیک ده د دې نه دا بیا ورواړو بل یو ټیسټ ټیوب ته دا ټیسټ ټیوب دی ټیک ده څه شی دا سلوشن لکه دې کې پوره دا سلوشن دی دا سلوشن دا ټیسټ ټیوب دی ټیسټ ټیوب دا ټیسټ ټیوب یو کېښود په سنټریفیوج ماشین کې چې سنټریفیوج ماشین کې دا ټیسټ ټیوب کېښود نو دا به داسې تاوی نو په دې کې به چې کوم هیوي پارټیکل په دې سلوشن کې دي درانه شیونه هغه به دې ټیسټ ټیوب کې یخته کینی ټیک ده او هغه سپک شیونه به بره په سر باندې پاتې شي دا نو ګوره لټه خبره ده چې کومه دا سلوشن دی په دې سلوشن کې بکټیریا ده نو موږ ته په دې او ګوره دا ایکسپریمنټ په دوه سټیپه کې کوي اولنی سټیپ کې موږ څه چلو S32 آیسوټوپ موږ د بکټریوفیج وایرس د پروټین پر ولګاوه دا یو سټیپ شو په دویم سټیپ کې به اوس بله خبره وي اوس تاسو لپاره د پوهې خبره دا ده چې کومه دا د رڼا والا د آیسوټوپ S32 دا موږ ته په بکټیریا کې دنده په نظر رانغی په بکټیریا کې دنده په نظر رانغی دا رڼا موږ ته د بکټیریا نه بار په نظر راتله په دې میډیم کې لکه دا رڼا په کوم ځای کې راتله بار دې میډیم کې داسې دلته راتله نو دې خبرې مطلب دا شو کلیر کټ دا خبره واورئ چې لکه بکټیریا بکټریوفیج وایرس کې دوه شیونه دي ډي ان اے دی پروټین دی پکې نو پروټین نه دا کوډ جوړ لګنه لکه پروټین دنده نشي لنډه خبره ده دا د ډي ان اے خبرو خلافات را ورسره کوو دلته دا اوله خبره ده شور کنفرم شوه چې په دې تجربه کې دا پروټین نو چې کوم جوړ کوډ دی دا بکټیریا ته نشي ننوتی د هغې وجه دا ده چې موږ دلته ولیده که نه چې کومه رڼا والا آیسوټوپ شی موږ په دې کوډ پسې لګولی هغه موږ ته د بکټیریا نه بار په نظر راځي په دې میډیم کې لکه میډیم کې رڼا ده رڼا والا آیسوټوپ شته خو په بکټیریا کې دننه نشته دی اوس به موږ داسې چل کوو دوباره چې دا بل بکټریوفیج وایرس دی دی خو ګورئ دا هر څه زه پاکوم دا زموږ سره دا بکټریوفیج وایرس دی دوباره ورته وګورئ شاباش دا بکټریوفیج وایرس دی او دې کې دنده زموږ سره څه شی دی دا ډي ان اے دی که نه دا ډي ان اے دی نو دې دا اوس بیا سلوشن کې موږ بیا بکټیریا پرېښوده کومه ایکولای بکټیریا او بکټریوفیج وایرس هم پکې پرېښو او بکټریوفیج وایرس موږ دلته اوس وکمیلو P35 آیسوټوپ هم ورته راوړتو نو اوس دا فیصله تاسو کې ما تاسو دلته پوهه کړي چې دا P35 چې کوم آیسوټوپ دی دا به د بکټریوفیج وایرس د کومې حصې څخه نښلي د ډي ان اے څخه که د پروټین د کوډ څخه د ډي ان اے څخه به نښلي ډي ان اے دا دنده دی که نه د دې څخه مخکې داسې نه ماسور ګرځي دا دلته کې دی دا به زه بار تاسو چې شوم دا دې څخه موږ اټیچ کړو نو دې بکټریوفیج وایرس لاړو په دې بکټریو کو اټیک دلته کې به څو ځله داسې کوم ټیک شوه دا زموږ څخه ډي ان اے دی که نه ډي ان اے دی او دله موږ سر آیسوټوپ هم ورکړی دی سور کلر ته زموږ آیسوټوپ دی نو دلته کې
اوس بیا دا سولوشن خدا خبر ټوله شو دی بکټریوفیج وایرس په بکټیریا باندې اٹیک وکړو نو بیا دا سولوشن په لوښي کې راوړل دی لوښي نه موږ بیا ټیسټ ټیوب ته ورکړل په ټیسټ ټیوب کې بیا موږ په سنټریفیوج ماشین باندې تا وکړو نو دلته کې بیا درانه شي نه لکه فرض د موږ ټیسټ ټیوب دی ورسره لګي ٹھیک ده نو دلته کې درانه شي نه یخته کې نه ست د یخته لکه بکټیریا او وایرس درانه ده نه په یخته کې نه پروتین دا کوټ سپک نو هغه بره پاتې شو ٹھیک ده دلته کې اوس اصل کې رڼا په کوم ځای کې ښکاري ده په دې لاندې په دې ته چې کوم جوړ شوی په ټیسټ ټیوب کې خو لنډه خبره ته دلته کوم په دې په کوم چې دلته کې په دې میډیم کې اوس رڼا موږ ته بار په نظر نه راځي بلکې رڼا موږ دننه په بکټیریا په نظر راځي دا ځکه چې دلته کې رڼا والا سوړب ته چا سو ډي ان اے سو کنه دې مطلب دی چې ډي ان اے دلته راولېدل دی څوک راولېدل دی ډي ان اے او د ډي ان اے سره مطلب هغه ایسوټوپس موږ لګولې دي دا ډي ان اے دی او دا سور کلر والا هغه ایسوټوپ دا ته موږ راګزارل دی دا د دې وایرس راګزار کو دې خبرې نه دا صفا پته ولګي چې مطلب بکټریوفیج وایرس چې کوم پروتین کوټ هغه دنده نه دي بلکې دنده ډي ان اے دي په دې بکټیریا کې بیا غو څه شی ولې تجربه کې ډېر شي بچي د وایرس ولې ټیک ده ډېر شي واړه بچي ولې نو دې خبره دا خبره ثابته شو چې جینیټیک میټیریل یا هیریډیټری میټیریل څه وي هغه ډي ان اے دی پروتین نه دی لکه دا ډي ان اے زموږ سره هیریډیټری میټیریل جینیټیک میټیریل پروتین نه دی کلیر ده خبره د دوباره تو وګورئ هرشي اینڈ چیس ایکسپریمنٹ 1952 کې کړو 1952 کې د دې ایکسپریمنٹ لپاره د کسانو د درې شي نه پکارو بکټریوفیج وایرس ایکولای بکټیریا او ریډیواکټیو آیسوټوپس ریډیواکټیو آیسوټوپس بیا موږ سره په دوه قسمو سلفر او فاسفورس د سلفر نارمل اټامیک ماس 31 دی او د آیسوټوپ ماس 32 دی دا راوغیس او د فاسفورس نارمل اټامیک ماس 32 دی او موږ آیسوټوپ راوغیس 35 کلیر نو دلته بیا چې موږ تجربه کوو نو په تجربه کې موږ اوله یو لوښی راولو یو میډیم راولو هغه میډیم کې موږ بکټیریا پرېږدو کومه ایکولای بکټیریا او بکټریوفیج وایرس ما کوم پرېږدو په اوله سټیپ کې لکه دا دوه سټیپ کې دا تجربه کېږي په اوله سټیپ کې موږ S32 ورته نو S32 مطلب سلفر چا کې په پروتین کې نه نو دا S32 به زیو د دې بکټریوفیج د پروتین پورې بنخلي د کوډ پورې بنخلي نو کله چې بیا موږ دا سولوشن سنټریفیوج ماشین کې واچو تاو کو نو مطلب لنډه خبره ده چې موږ ته رڼا د بکټیریا نه بار په نظر رااله دې خبره دا پته ولګېده چې پروتین کم از کم د پروتین نه چې کوم جوړ کوټ دی دا بکټیریا دننه دی شیدلی بیا به دوباره موږ دویم سټیپ دا چلو کوو چې ډي ان اے موږ په P32 باندې کلر کوم لیبل هم کو چې دې بیا په بکټیریا باندې اټیک وکړو نو مطلب موږ ته رڼا دننه په بکټیریا کې په نظر رااله نو دې خبرې مطلب دا شو جینیټیک میټیریل مطلب ډي ان اے دی پروتین نه دی ځکه چې دلته کې نه بیا بچی پیدا کېږي نه بچی پیدا شو د بکټیریا کې دا خبره کنفرم شور شو چې جینیټیک میټیریل موږ سره ډي ان اے دی پروتین نه دی زه امید کوم تاسو به د هرشي او چیس په دې ایکسپریمنټ باندې پوه شئ ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ